نظم عنوان دی پشتون شایر. پرون هغې داسې په چل ول کې ګیله کوله، ویلې خفه نه شې، څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پېژنې، د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې. چیرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا، یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا، یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا، یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا. چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه، یو دوه زما په دینارې غاړه غزل ولیکه، چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي، زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي، چې کله وستایې زما د مخ سرخي لالیا، بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیا. ما هم په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل، وس خو مې نه کېدو، په زور مې په ډک زړه وخندل. ما ورته وویل لیونې د ستا ګیله په ځای ده، زه یې منمه د ستا هره یوه کیسه په ځای ده. دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی، هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی. خو زه څه وکړمه پښتون یمه حیا ردرومي، قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپه رادرومي. څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي، ما ته دوران وطن تصویر اجازت نه راکوي، چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي برود را یاد شي، هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي، چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي، هغه د مور په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي. نه نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخي یادوم، په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچی یادوم. اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم، که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم. اوس ته خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم، که د کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم. اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم، که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم. زمونږ په لر او بر افغان کې یمتونه جوړ دي، په هر یو کلي او هر کور کې متمونه جوړ دي. موږ خو په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي، له جنازو نه سم لوی لوی کتارونه جوړ دي. د کلي پیغلې د بلتون په رنځ رنځورې ژاړي، دلته په هر یوه کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي. ستر یې ماتې په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي، ټکرې یې پاتې دي په منډو ځي سره تورې ژاړي. بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي، په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي. اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم، اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم. د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم. اوس ته خدای چې زه د ستا نتکی چرګول یاد کړم، کبل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم. څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې پښې واړوم، څنګه په دې سویو اندامونو باندې پښې واړوم. ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي، د خړ کمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي. چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم، چې د مورکۍ په دعاو چت لاسونه وینم، نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم. د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم. لا خو مې ارتې تڼۍ واړه دښمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي. ما د طاهر داوړ د سوي بدن پور وانخیست، ما له تر نن بدل د ګران هارون بېلور وانخیست. ما له د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د عارف غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي. لیلا ما وبخښه، ما له د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د عارف غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي. لیلا ما وبخښه، خالونه وربل څنګه یاد کړم، ستا نرۍ غاړه سرې ورشنډې چرګل څنګه یاد کړم. تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل، د کونډو بورو ځورېدلو یتیمانو بدل. تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن، د باروتو په ور وریتو سوځېدلي وطن. زه مې چې بیرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم، تر څو چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم. زمانه مکوه لیلا د شنو خالونو تما، د ستا په حسن د غزلو او شعرونو تما. بیا لیلا سوړه سویلی وکړه، بیا یې دا وویل په عاجزي غرې ونیولې په ژړا وویل چې اوف ما معاف که ګیلې بس که ګیلمنه یاره، د لر او بر افغان ولس په درد دردمنه یاره، د لر او بر افغان ولس په درد دردمنه. مو تو سے په فرمایش داره شیرین اول وسو توس کښنه میش د نور ملګری ورو.